درته وای استاف یو کلام دی ډیر زیات مشهور دی د جنگ په حق کې نیمه اغه لګراته زمزمہ کې ولې چې تاسو خوغه مخ ډیر هم ریکارډ کړی دی خو موږ وای چې یو ځل موږ ته هم زمزمہ کې زمونږ دی چې تاسو په وړاندې او د ټول پښتنو د مینې د لاندې تاسو ته اقدم کلام بدن می دردیدلې دی د جنگ په حق کې نیم او زړګې می سوځیدلې دی د جنگ په حق کې نیم او دا جنگ نه چې خبر نه دی د جنگ چې دی پری دی موران وطن لیدلې دی د جنگ په حق کې نیم او کندر کندر وطن دی په خیمو کې زندگی دا کندر کندر وطن دی په خیمو کې زندگی دا انګړ می نړیدلې دی د جنگ په حق کې نیم او د امن پلاسونو او پجوبل دیوالونو دا امن پلاسونو او پجوبل دیوالونو چا دا خبر لیکلې دی د جنگ په حق کې نیم او په جنگ کې خوبندیږي انور صاحب په جنگ کې خوبندیږي د جانان د دیدن لارې تازه مزه به للی دی د جنگ په حق کې نیم او دردمن مومن خوایم چې جنگ غواړي لیونی دی دردمن مومن خوایم چې جنگ غواړي لیونی دی لا جنگ هم چا ګټلې دی د جنگ په حق کې نیم بدن می دردیدلې دی د جنگ په حق کې نیم او زړګې می سوځیدلې دی د جنگ په حق کې نیم ڈیرا مہربانی درد بند